السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشي. نن شنبه د 1403 مریض کال د سنبلې د میاشتې لسمه چې د 2023 میلادي کال د اګست د میاشتې 1:30 نیټې سره سمون خوري. شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې تازه مهمو او وروستیو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. د اسلامي همکارۍ سازمان له اسلامي عمارت غوښتي چې د نجونو زده کړو او بشري حقونو ته پام واړوي. د اسلامي همکارۍ سازمان ځانګړي استازي رسنیو ته دغه سازمان د 15مې ناستې په څنډه کې د اسلامي عمارت بهرنیو چارو له وزیر سره په لیدنه کې یاده کړې چې افغان ښځو او نجونو ته د زده کړو او کار بندیز ته له سره کتنه وکړي او افغانستان کې بشري حقونو ته پام وکړي. د اسلامي همکارۍ سازمان د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي چې دغه سازمان ځانګړي استازي طارق علي بخیت د اسلامي عمارت بهرنیو چارو له وزیر امیر خان متکی سره د یاد سازمان د 15مې ناستې په څنډه کې لیدلي. په خبر پاڼه کې راغلي چې ښاغلي بخیت له اسلامي عمارت غوښتي په افغانستان کې د نجونو او ښځو د زده کړو او کار د بندیز په اړه له سره کتنه وکړي. د اسلامي همکارۍ سازمان له اسلامي عمارت څخه د افغان ښځو او نجونو د کار او زده کړو په اړه داسې مهال د بندیز لرې کولو غوښتنه کوي چې اسلامي عمارت په دې وروستیو کې د امر بالمعروف وزارت په اډانه کې نوی قانون جوړ کړی چې له مخې په ښځو کې بې شمېره نوي بندیزونه لګول شوي. دغه سازمان په خبر پاڼه کې دا هم یاده شوي چې اسلامي عمارت د افغانستان اقتصادي او بشري وضعیت ته پام وکړي او په دغه برخه کې د کوټلي ګامونه واخلي. د یادولو وړ ده چې د اسلامي همکارۍ سازمان غړي هیوادونه پر افغانستان د اسلامي عمارت د واکمنۍ د 3 کلونو په تیریدو سره تر اوسه پورې هم اسلامي عمارت په رسمیت نه پیژني. ملګري ملتونه وایي له اسلامي عمارت سره به تعامل ته دوام ورکړو. د ملګري ملتونو ویان وایي چې دغه سازمان د امنیت شورا په سپارښتنه به له اسلامي عمارت سره کار او تعامل ته دوام ورکړي. د ملګرو ملتونو ویان سټیفن دوجارک تیره ورځ یوې ناسته کې ویلي چې له اسلامي عمارت غواړي چې د ډیپلوماتیک تعامل لپاره لا ډېرې لارې پرانیزي. هغه ویلي چې له اوسنیو چارواکو سره د اړیکې په اړه زما موخه داده چې موږ په افغانستان کې له ټولو سهم لرونکو لکه اسلامي عمارت سره به خپل تعامل ته دوام ورکړو. هغه وایي چې ملګري ملتونه په افغانستان کې د بېطرفۍ، حسنیت، د بشري حقونو او برابرۍ لپاره د قاطع ژمنو له مخې خپل فعالیتونه پر مخ بیایي. دوجارک دغه راز ویلي د افغانستان بندي کړی شي پیسې باید دغه هیواد د خلکو لپاره مصرف شي. له افغانستانه د امریکا د وروستي عسکر وتلو 3 کاله پوره شول. ځینو افغان چارواکو ویل له افغانستانه د وروستي امریکایي عسکر د وتلو وروسته دغه هیواد یو ځل بیا د امپراتورۍ حاضري په توګه وپیژندل شو او نور به څوک د آزاري حیث د دښمن د ډیر زور له امله ونه ځپي. امریکا د 2001 کال د اکتوبر پر 1 پر افغانستان برید وکړ. دغه هیواد د ورسره ناټو ځواکونو نږدې 6 کاله په افغانستان کې جګړه وکړه، خو وروسته یې له اسلامي عمارت سره په قطر کې د سولې خبرې پیل کړې چې په پایله کې د دواړو لورو ترمنځ د 1999 کال په کم میاشت کې تړون لاسلیک شو او له مخې بهرني ځواکونه له افغانستانه ووتل. د امریکا وروستی عسکر د 1400 کال د وږي په 9مه د 2020 کال د اګست 1:30 د کابل له هوایي ډګره ووته او اسلامي عمارت د دویم ځل لپاره پر افغانستان واکمن شو. د اسلامي عمارت د سیاسي کمیسیون غړی انس حکنی له افغانستانه د وروسي امریکایي عسکر د وتلو ورځې په مناسبت پر خپله ایکس پاڼه لیکلي چې دا هغه ورځ ده چې تر دې وروسته به څوک په خپل وجود کې د آزاري حیث د دښمن د ډیر زور له امله ونه ځپي. نور به څوک د آزاري هیڅ لروي ته ونه وایي چې په دې لاره مزه رسېدل دې ممکن نه دي. دا ورځ به هر زورور متکابر ته دا ور په یادوي چې د حقانیت او آزاري په مقابل کې بې وسي. د کورنیو چارو وزارت ویان مفتی عبدالمتین کانی لیکلي دا هغه ورځ ده چې د دې خاورې پلازمینه یو ځل بیا د امپراتوریو د هدیرې په توګه وپیژندل شو. د امریکا او ناټو ځواکونو د ماتې او وتلو ورځ پکې تکرار شو او دغه ورځ د هیواد او اسلامي نړۍ په زرینه او ویاړلي تاریخ کې ثابته شوه. کانی لیکلي چې د نړۍ ټول مسلمانان باید پر دې پوه شي چې کفار هیڅکله زموږ په ګټه نه دي او د هغوی په بې ځایه شعارونو لکه د بشري حقونو او داسې نور داسې هیڅکله ورباندې دوکه نه شي. موږ دا شعارونه په افغانستان او ځینو اسلامي او غیر اسلامي هیوادونو کې تجربه کړي چې اوس یې په غزه کې هم وینو. له دې څخه باید درس واخلي او متحد شي او د هغوی په وړاندې رښتینې مبارزه وکړي. د امریکا ولسمشر جو بایډن روان کال په غبرګولي میاشت کې ویلي وو چې افغانستان د امپراتوریو هدیره ده.
سینکام وای عراق کې د داعش 15 کسان وژل شوي او و امریکایان ټپیان دي. د امریکا مرکزی کمانډانۍ ویلي د عراق په لویدیځ کې دغه هیواد له ځواکونو سره د دوی په ګډو عملیاتو کې د داعش 15 غړي وژل شوي او و امریکایي سرتیري ټپیان شوي دي. د رویټرز راپور له مخې د امریکا مرکزی کمانډانۍ سینکام ویلي دغه عملیات تیر ورځ ترسره شوي دي. په راپور کې راغلي چې د داعش کسان په وسلو لسی بمونو او چاودیدونکو توکو سنبال و 15 کسان یې د عملیاتو پر مهال وژل شوي دي. سرچینې د اسوسییټډ پریس راپور له مخې لیکلي چې د یادو عملیاتو پر مهال مکی وګړو ته زیان نه دی اوښتی، خو له امریکایي ځواکونو هم 9 کسان ټپیان شوي دي. د بهرنې نړیوال سازمان وایي له جرمني کابل ته د 28 افغانانو بیرته ستنول له نړیوالو قوانینو سرغړونه ده. د بهرنې نړیوال سازمان له جرمني کابل ته د 28 افغانانو بیرته ستنول غبرګون کې ویلي دغه کار له نړیوالو قوانینو سرغړونه ده. پرون د جرمني یوې خبري مجلې شپیګل راپور ورکړ چې جرمني 28 مجرم افغانان له دغه هیواده بیرته کابل ته لیږلي او بری تړاوي د قطر په منګړیتوب د افغان مجرمو کډوالو د ایستلو په اړه له اسلامي مرطره هم خبري کړي دي. د بهرنی نړیوال سازمان پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي چې جرمني دغه کړنه له نړیوالو قوانینو سرغړونه ده. دغه سازمان ویلي چې د دې ډول کړنو مخه باید ونیول شي. یاد 28 افغانان تیر ورځ کابل ته رسیدلي دي. افغان چارواکو تر اوسه په دې اړه رسنیو ته څه نه دي ویلي. دفاع وزارت وایي د هوایي دفاع لپاره د وسلو پیرلو په اړه له روسي چارواکو سره هیڅ خبرې نه دي شوي. دفاع وزارت سپیناوی ورکړی چې د هوایی حریم ساتنې لپاره د تجهیزاتو پیرلو په اړه له روسي چارواکو سره تر اوسه هیڅ خبرې نه دي شوې او په دې اړه د دفاع وزارت د لوجستیک د رئیس خبرې تحریف شوې دي. دفاع وزارت دغه سپیناوی په داسې حال کې کوي چې له دې مخکې د روسي خبري اژانس تاسو تېره ورځ په یو راپور کې ویلي وو چې د دفاع وزارت د لوجستیک رئیس عبدالبصیر صبیری له دغه اژانس سره په خبرو کې ویلي چې اسلامي امارت پلان لري د افغانستان هوایي حریم ساتنې لپاره روسي تجهیزات وپیري. و د دفاع وزارت ویان عنایت الله خوارزمی پر خپل ایکس پاڼه دفاع وزارت د لوجستیک د رئیس خبرې د ټاس خبري اژانس لخوا تحریف شي وبللې. هغه زیاته کړې د هوایي حریم ساتنې لپاره د وسلو پیرلو په اړه تر اوسه له روسي چارواکو سره خبرې نه دي شوې. را په داسې حال کې ده چې له دې مخکې د دفاع وزارت ملا محمد یعقوب مجاهد د افغانستان هوایي حریم کې د بې پیلوټ الوتکو ګرځېدو ته په اشاره ویلو اسلامي امارت هڅه کوي چې د هیواد هوایي حریم کنټرول په خپل لاس کې واخلي. د ترمیز نړیوال سوداګریز مرکز د سیمې اقتصادي اړیکو کې نوې هیله. د افغانستان او ازبکستان ترمنځ سوداګریز او اقتصادي اړیکو د پراختیا لپاره یو مهمه پریکړه ترسره شوه چې په ترڅ کې د ترمیز نړیوال سوداګریز مرکز پرانیستل شو. دا مرکز به د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ، ترانزیت او پانګونې په برخو کې یو بل ګام دی چې نه یوازې د دې دواړو هیوادونو لپاره بلکې د ټولې سیمې لپاره هم یو نوې اقتصادي فرصت ګڼل کیږي. ازبکستان د مرکزی آسیا په سیمه کې یو له مهمو اقتصادي هیوادونو څخه دی او افغانستان د همدې سیمې په دره کې پروت دی چې تل یې د ستراتیژیک اهمیت له کبله د سوداګرۍ او ترانزیت په برخه کې مهم رول لوبولی دی. د ترمیز نړیوال سوداګریز مرکز چې په نوي تخنیکي او عصري بڼه جوړ شوی د دواړو هیوادونو ترمنځ د اقتصادي اړیکو د لا پراختیا لپاره د پام وړ ګام دی. دغه مرکز به د افغانستان او ازبکستان سوداګرو ته پراخ فرصتونه برابر کړي ترڅو دوی وکولی شي خپلې سوداګرۍ او اقتصادي تعاملات پراخ کړي. له دې سره د ترمیز سوداګریز مرکز به د افغانستان لپاره یو مهم سوداګریز محور وي چې له لارې به افغان سوداګر خپلو توکو ته نوي بازارونه پیدا کړي او د دوی سوداګریز فعالیتونه به د سیمې په کچه پراخ شي. د دې مرکز پرانیستو د دواړو هیوادونو ترمنځ د ترانزیت په برخه کې هم یو مهم پرمختګ دی. افغانستان چې له اوږدې مودې راهیسې د سوداګرۍ او ترانزیت په برخه کې له ګڼو ننګونو سره مخ دی، اوس کولی شي د ترمیز مرکز له لارې خپلې ستونزې کمې کړي. دغه مرکز به نه یوازې د افغان سوداګرو لپاره اسانتیایي برابرې کړي بلکې د ازبکستان لپاره به هم د دې هیواد د اقتصادي ودې په برخه کې یو مهم ګام وي. د ترمیز نړیوال سوداګریز مرکز پرې معنا ده چې افغانستان کولی شي خپل اقتصادي اړیکې له سیمې بهر هم پراخې کړي. دغه مرکز د افغانستان لپاره یو نوی اقتصادي فرصت دی چې له لارې کولی شي خپل صادراتي توکي په اسانۍ سره نړیوالو بازارونو ته ورسوي او خپل اقتصادي وضعیت ښه کړي.